او منم اکسیډنټونم کیږي زه په زګور غاډیم چلیږي دا غیم اکسیډنټ وشي هر څه وشي مونږ دا غي هر څه منو خو شوي خو لکدام یو حادثه و په نوخار کې شوم په بالکل افسوس کو مونږ په خفګانم کو ورسه په کو دا خبره نشته چې یاره غا مسلمانانی مونږ مسلمانانی د یو دغه د پاره چې کم دی هغه زمونږ دا ټول کیشته باندې کې مونږ صحیح شو د دې په خبرو باندې زمونږ بالکل عمل دی مونږ په لیکشته غي تړلې دي نه بچلېږي او کیږي نو مهرباني دیو کی چې زمونږ دا کیشته دې زر تر زر خلک دي چې زمونږ د بچو رزق لیکلي زکه چې ټوله روجا او دغه مونږ په دې باندې پرنګونو دین علاوه مو سپل وسیله شته د رزق غټلو یره زمونږ خو نشته زه د کلمت يرم چې لا اله الا الله محمد رسول الله زما بل څه وسیله نشته زما صرف او صرف دې دسترګي رزق کومه تخواس کومه په دې روجا کې په دې روجا کې خپل کې مرور الله بخير کی اورې الله بخير کی الله بخير کی روح قسم دل چې سین کی مړی ډوب شي دا ماره کاټ دي دا ماره کمال شاه صاحب نه تاسو کې ریس کې 11 22 نه دا ما تاسو کې هر کال 25 30 کا سان دي سم دا خدای دا کدا ما ویډیو کم کس ګوره ما ولې لور خور نی ولی او دی وای خو شي ما دا چانه یو روپیه دا غنه دی کړی دا ما ټول له خدای درزاده پر ارس کړی دي خو شي نو مونږ باندې چنن سخت ده نو مونږ سره بداسې کیږي یار الله به حلو بشي خو شي ار سړی راضی په مونږ باندې مستی کوي ولی یار زمونږ دا یو چې مونږه پښتانه یو خیر دی په پښتنو به کیږي خیر دی په مونږ باندې شیان بن شو دی کې زمونږ د بچو رزق کلی کلی تاسو به خو خپل تنهاګانی په کورواله مونږ غر کیو بسم الله الرحمن الرحیم زمانم دی فدروی دی زه د چوکی درب کلی اوسیدونکو او کم از کم زمونږ دی سین ته راتلو کم از کم 20 25 سال کیږي چې مونږ راځو نو داسې حدیثی په هر ځای کې شته دا نه چې نشته یا په پاکستان کې یا په بیرونی ملک کې په هر مومن مسلمانانو باندې ظلم زیاتی کیږي خو بهرحال زه دا تو تعریفیس کوم د پاکستان هر اعلی افسر ته کغه اے سی دے کډې سی دے کې هر یو دې زمرور وای دې زه ریکوست کوم چې دې غریبانو ته دې د دې اډر کولو کې ځکه چې دې کالو سر کی محنت ته ناس کی دا دې د بچو د روزه یو مستقبل کوم مثال تور په دې ظلم کو یا به بند نو دا نبی روزه ایسوک نه پاتې دا رزق وعده الله کړی چې والله خیر الرزقین دا رزق وعده الله کړی دا خو بہرحال تاسو په ظلم مکه زموږ د عوام دې کې لګي او دا ریکوست راځم کولې چې لس کې نه اته کسر کې نه چې اته کې نه شپک کسر کې نه خو ما غیرت واړم سیبا د پاکستان حکومت ته دې ام ریکوست کوم چې دا دې سب په هر ځای کې شته په دې روډ باندې ورشو کوي نو سولې دې شي وي خیر دې دې سره تاسو لږه گزارو کوي دا دې د بچو د مستقبل مسله ده زه تا وتا ریکوست کوم پیام نه ته کوم بار حال انسان دی غلطی د ارچا نشتا او د مرګ نه خلاصې توبه نه وزو بالله په یو ځای کې نشتا شته چې د دین خلاصې وي نو دا کیشته په دې پای ته وبند کی خو د مرګ نه خوږی خلاصې نشتا دا په ملیشیا کې ګورې جا غره شوې ده درې کسان په کې دای شو السلام علیکم پاکستان زندہ باد.